نه دې د چا سره محبت کوي او نه د ده سره څوک محبت کوي. دا څه شو چې نه د ده د چا سره مینه شته او نه د ده سره څوک مینه کوي؟ نو دا څه شو؟ په دې سړي کې هیڅ خیر نشته. بس دا د خیر خاوند نه دی. خوی دا دی چې ستا سره خلق مینه او محبت وکړي. نو نبی علیه السلام خو به 24 ګنټې نبی علیه السلام به خندرویه چهره وه. وایي ډېرې دا طبیعت خوشحاله و. ما ته نه تپوس کوي د الله حبیب ولې خوشحاله وی؟ ما ته وی چې جبریل امین راغلی وسو او ما ته وی چې د الله د طرف نه رالم او رب العالمین راته وی چې څوک په نبی علیه السلام یوه پیره درود شریف وی نو الله به یې 10 ګناهونه معاف کړي. 10 ګناهونه به یې میټو شي او 10 په ورله الله نیکۍ ولیکي او 10 په یې درجې اوچتې شي. وی دا اوس جبریل امین راغلی او ما ته دا خبر راکو نو ځکه ډېر خوشحاله یم چې زما امت ته چې یوه پیره په ما امتي درود شریف وی 10 په الله ګناهونه وران کړي او 10 په الله درجې اوچتې کړي او 10 په الله نیکۍ ورکړي. دا چې په ما باندې یو ځل درود شریف وی دا جبریل امین اوس راغلی او ما ته دا ووی نو ځکه ډېر خوشحاله یم. نبی کریم صلی الله علیه وسلم باندې به درود شریف ډېر وایو. د نبی علیه السلام د نوم سره به مینه کوو. ښه محمود غزنوي رحمت الله علیه دا یو بادشاه تیر شه خو سم مسلمان بادشاه و. ښه د ده په خادمانو کې د یو خادم نوم و محمد. نو ده ورته یو ورځ اواز کو وی تاج الدین. دا نوم یې ورته تاج الدین واغست. وی دې خوا راشه هغه خادم یې دې خوا راغی خبره یې ولې ومنله خو 3 ورځې هغه خادم دربار ته رانغی. محمود غزنوي رحمت الله علیه پسې سوال جواب وکړه وی دربار ته حاضر شه. راغی وی ولې 3 ورځې نه وی راغلی؟ وی خفه شوی ومن. ولې خفه شوی؟ وی تا ما ته نوم وانغستو نو ما چې تا ته به زما باره کې چا څه ویلي جو خفه یې رانه نو نوم دې راته ولې وانغستو؟ جو په دغه وجه خفه وم جو 3 ورځې مې حاضري ونه کړله چې بس دی به ما نه بدګمانه شوي. محمود غزنوي رحمت الله علیه ورته وایي ته پوهېږې نه ستا نوم محمد دی. محمد ستا نوم دی دا خو د نبی علیه السلام هم نوم دی. نو ما لا د وسه پورې بیا اوداسه تا ته آواز نه دی کړی ځکه ستا نوم محمد دی او په دغه ټیم زما اودس نو نو ما ځکه تا ته تاج الدین وی دا محمد نوم مې بې اودسه اغستل مناسب نه ګڼل. ما ځکه تا ته نوم د محمد صلی الله علیه دا مې بې اودسه مناسب نه ګڼه. دا ما اودس نو په دغه ټیم کې نو ځکه مې دا محمد نوم اغستلی نه شو. دومره خلق په نبی کریم صلی الله علیه وسلم باندې مین و. دومره نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره مینه وه. دومره په امام الانبیاء